د سپیڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 1402 هجري مریز کال د وري یا حمل د میاشتې لومړۍ چې د 2023 میلادي کال د مارچ میاشتې له 28 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټک. د نوي کال لمانځل کېدل مراسم جندبالای سخیجان است. اما سال است طبق معمول که در زیارت مزار شریف هم برف داشته میشه جنده سخیجان در کارتی سخیم. ما هم بتانیم در سال جدید سال بسیار پر از صلح، صفا، صمیمیت، محبت و سالی بندگی خوب داشته باشیم. په افغانستان کې د نجونو د زده کړو پر ممنوعیت د ملګرو ملتونو نیوکه موګوس په بروکسل کې یو بنسټ جوړ کړی دی څو په لومړي ځل وکړای شو د طالبانو پر هغو کسانو په انفرادي ډول بندیز ولګوو چې د ښځو د حقونو د پراخ نقص مسؤلیت لري. د ترهګرو پر اډې د هیواد د نه بدلېدو په تړاو د اروپایي ټولنې غوښتنه طرح افغانستان ما کدام گروه یا کدام انصار کدام تحرکی نداریم که اونا شواهد را پیش بکنن که گویا ایجا کدام تحرک یا کدام انصار وجود داره. با کابل که ده کورنه و محصولات و ده نندارتون پرانیسته او ده عمران خان ده ترو راول و پا حدس ده پاکستان ده حکمت اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدیم. یو شمیر کابل ښاریانو د نوي هجري لمریز کال لومړۍ ورځ د کابل ښار د شهدای صالحینو کې د جنډې په پورته کولو سره ولمانځله. دوی له اسلامي عمارته غواړي چې په نوي کال کې د ښځو او نارینهو حقوقو ته مساوي پاملرنه وکړي او هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړي. ورته مهال نن د پلازمېنې تفریح پارکونو کې هم د نوي لمریز کال د رارسېدو په مناسبت د خلکو د ګڼې ګوڼې شاهدان وو، خو د تیرو کلونو په پرتله د خلکو په ځانګړې توګه د ښځو حضور پیکا و. د نوي لمریز کال د رادبره کېدو په مناسبت د کابل په شهدای صالحین سیمه کې د جنډې د پورته کولو مراسم ترسره شول. هغه شور او ځواک چې کم شوی خو لا هم روان دی. مراسم جندبالای سخیجان است. اما سالا طبق معمول که در زیارت مزار شریف هم برف داشته میشه جنډې سخیجان در کارتی سخیم و در پنجه شو هم سالا برف داشته میشه. ما هم بتانیم در سال جدید سال بسیار پر از صلح، صفا، صمیمیت، محبت و سالی بندگی خوب داشته باشیم. د کابل یو شمیر اوسیدونکي له خوښۍ او پرمختګ د ډک کال په هیله د سږ کال لومړۍ ورځ تفریحي ځایونو ته په تلو او د خپلو خپلوانو په لیدو سره ولمانځله. له دې سره هممهاله د پلازمېنې په پارکونو کې هم د نارینه وو او ماشومانو د ګڼې ګوڼې شور او ځواک دی. د کابل یو شمیر اوسیدونکي له اسلامي عمارته غواړي چې په نوي کال کې د ښځو او نارینهو حقونه په مساویانه توګه رعایت کړي. ما آرزو داریم که سال یک سال خوشی باشه و مردم اقتصادش خوب شوه، مکاتب و روی دخترها باز شوه، بیکاری یا گم شوه، کار بار زیاد شوه، مردم کار بسیار کار زیاد شوه، مردم مصروف شوه در کار. فهیم له خپلو درېو وړو ماشومانو سره د نوروز د نمانځلو لپاره یوه تفریحي پارک ته راغلی دی. دی وایي چې په پارکونو او تفریحي ځایونو کې د ښځو حضور خورا کم شوی دی. تفاوت زیات از سالهای قبلی تو ممنوعیت ها نبود او دغه یګانه ویژگی امسال خوب است که یک امنیت بهتر است. اسلامی امارات په روسه کال د لمریز کال د لومړۍ ورځې رخصتي لغوه کړه او د نوروز نمانځل یې بند کړل. خو په تیرو کلونو کې په پلازمېنې او د هیواد په نورو ولایتونو کې نوروز په خورا شور او ولولو سره نمانځل کېده. د هرات زیات شمېر اوسېدونکي د نوي لمریز کال په پیلېدو سره
د هفت سیند در سرخوان په غوړولو د پسرلی هر کله کوي. دوی د نوي کال مانځنه د هیواد د لرغوني کلتور او تمدن یوه برخه بولي او هڅه کوي چې د دغې لرغوني جشن د ارزښتونو پاسداري وکړي. خو اقتصادي ستونزو او بېوزلۍ په هرات کې د ډېریو کورنیو د نوي کال مانځنې پر مراسمو سیوری غوړولی دی. نور حال زموږ د همکار صالحي صاحب په راپور کې. د نوي کال منځلو په پار د هفت سین د سترخوان شاوخوا ناستی. دغه سفره د پسرلي نښانه ده چې د نوي کال په لومړۍ ورځ د ځینو کورنیو له لورې خورېږي. علي زماني له خپلې کورنۍ سره یو ځای د یو ښه له غمونو او ستونزو لرې کال په هیله نوی کال پیل کړی دی. امروز اگر یک اولاد برای ما خداوند متعال میده خیلی خوشحالیم، خنده میکنیم، میدیم بیبر شفاخونه، بزوی بر شفاخونه، چی بگیریم، چی کار شده تو خداوند به ما اولاد داده. پس بنابراین برای ما خداوند متعال یک روز روزگار نوی میده. این سفره جز فرنگ همونه قاطر به هم خوه برارا پیر مادر هم شیشتی هم سال نو تبریک میگم هم انانات همونه. مڼه، اوږه، سرکه، سکه، سبزی، سماق او سمنک د خلکو سفره تشکیلوي. خو سږکال د اقتصادي ستونزو او بېوزلۍ له امله د هرات د زیات شمېر کورنیو د هفت سین د سترخوان د پخوا په پرتله ډک او غوړ نه دی. مشکل اقتصادیه که مثلا دامنگیر همین فامیلا شده دیگه، انگار که مثلا ایت پول کمتر شده که بتونم خرج همین جین مصارف کنم. خاطر همین بیکاری مردم غریبم، فخرم ندارم. دغه سبزی د پسرلی او د طبیعت د بیا ژوندي کېدو زیری لري. کورنۍ د څو ورځو لپاره د پسرلی د نښې په توګه دغه سبزی په خپلو کورونو کې ساتي. به خاطر تجهیل سال نو سبزه و سفره هفت سین و سمنک و اینا برای خانه میبرم. کم سبزه و سفره هفت سین و سمنک و اینا برای تجهیل سال نو بگیرم ببرم به خانه. د پسرلنۍ هوا په اوبو کې دغه کوچني کبان داسې سرخیږي. زیات شمیر کورنۍ د هفت سین د سترخوان په سنډو کې د کبانو او سبزیو ایښودو سره د نوي کال هرکلی کوي. همگی تجلیل میکنیم این سال نو و یک از تجلیلو که استفاده میکنم مایی که به پلوی از سال نو میبرم. د پسرلی او نوی لمریز کال لمانځنه په افغانستان کې اوږده مخینه لري. د نوي لمریز کال لومړۍ ورځ په بېلابېلو په ځانګړې توګه فارسي ژبو هیوادونو کې لمانځل کیږي. دا ملګرو ملتونو کارپوهان په افغانستان کې له زده کړو څخه د نجونو ممنوعیت د توجیه وړ نه بولي. دوی په یوه خبرپاڼه کې له سرپرست حکومت څخه غوښتي چې په نوي هجري لمریز کال کې د هلکانو په شان د نجونو پر مخ هم د ښوونځیو دروازې پرانیزي. اخو امریکا او جرمني هم په افغانستان کې د نجونو لپاره د ښوونځیو د پرانیستلو غوښتنه کړې ده. له بلې خوا اسلامي امارات وایي چې هڅه کوي ښوونځیو او پوهنتونونو ته د نجونو د راستنېدو لار ومومي. د ملګرو ملتونو کارپوهان د سویس په جنوا کې د خپلې غونډې له پایته رسېدو وروسته په یوې اعلامیه کې له سرپرست حکومته تر روانو دوو ورځو د نجونو د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه کړې ده. د دغې اعلامیې له مخې په افغانستان کې ښوونځیو ته د نجونو پر تګ بندیز هیڅ توجیه نه لري. په دغې اعلامیه کې دغه راز راغلي چې د نجونو پر زده کړو بندیز به داسې منفي پایلې ولري چې په څو نورو لسوزو کې به یې جبران کول ګران وي. در صورتی که امسال هم زنان افغانستان همانند سال گذشته محرومیت و محکومیت را تجربه بکنند، متاسفانه ما شاهد به شدت آسیب پذیر شدن قشر به نام زن در افغانستان از جمله با افزایش ازدواج های اجباری خواهیم بود. لدې سره مهال د قطر د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې د هغې غونډې د کوربتوب خبر ورکړی چې د پوهنې وزارت سرپرست د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرسیال او د یونیسف پلاوی هم پکې ګډون کړی و. د دغه وزارت په اعلامیه کې ویل شوي چې په دغې غونډه کې په افغانستان کې د اقتصادي ننګونو، کمزورو بېخبیناو، محدودو بشري سرچینو، زده کړو ته د ټولو په تېره بیا د نجونو د لاسرسي په تړاو خبرې وشوې. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر هم خبرداری ورکوي چې اوسمهال یې داسې یو اساس رامنځته کړی چې د اسلامي امارت پر هغو کسانو بندیز ولګوي چې د ښځو د حقونو په نقص کې ښکیل دي. موږ اوس په بروکسل کې یو بنسټ جوړ کړی دی څو په لومړي ځل وکړای شو د طالبانو پر هغو کسانو په انفرادي ډول بندیز ولګوو چې د ښځو د حقونو د پراخ نقص مسؤلیت لري. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استازی توماس ویس او د افغان ښځو او بشري حقونو په چارو کې د امریکا ځانګړي استازی په یو لړ جلا ټویټونو کې په روان کال کې نجونو او ښځو ته د زده کړو د زمینې د برابرېدو غوښتنه کړې ده. دروازه های مکاتب و دانشگاه ها بر اساس
قواعد شریعت اسلامی بروی طبقه ناس باز شوه. خو اسلامی امارت وایي هڅه کوي چې ښوونځیو او پوهنتونونو ته د نجونو د بیرته تګ لپاره یوه لار پیدا کړي. د این مورد ارگانهای مربوط هستن، اگر امرای آنها تماس گرفته شوی که آنها تا به حال در این مورد چقدر کار کردن، تانستن چقدر پیش برن، بهتر خواهد بود. در عموم مورد تعلیم دخترها یک مورد بود که قطعا موقوف است، ولی راههای حل انشاءالله جستجو میشه که پیدا شو. پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د مخکینی حکومت د ملي روغې جوړې د عالی شورا رئیس عبدالله په جلا ټویټونو کې ښځه او نجونو ته د کار او زده کړو د زمینې له برابرېدو پرته پرمختګ ناشونی ګڼي. له دې سره هم مهاله یو شمېر هیوادوال د 1402 هجري لمریز کال رارسېدو سره د اسلامي امارات له مسؤلونو غواړي چې د نوي تعلیمي کال پیلېدو سره د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازه پرانیزه. دغه هیوادوال وایي چې لورګانې د نږدې دوه کلونو راهیسې بې برخلیکه دي او زده کړه د ټولنې جدي اړتیا ده. د سال نو باید مکتبه باشه، برای دخترا دانشجو باشه، دخترا متصل کنه. حکومت امارت اسلامی خواهان این که مکاتب دانشگاه و مکاتب را برای خواهران ما باز بکنه. هیلمی داده که دغه مکتبونه دي د نجونو پر زده کړو د لګیدلو بندیزونو د ایسته کولو په هیله. تعلیم او تحصیل زموږ اساسي او اسلامي حق دی. پوره دوه کاله کېږي چې موږ د تحصیل او تعلیم څخه محرومه پاتې یو. زده کړې د اوس وخت اړتیا دي، خپل ماشومان په ښوونځیو کې داخل کړئ. از امارت می خواهش دارم که مکتب و پوهنتونه را برای روی دخترها باز نمده که تا از تحصیل نمانند. از امارت خواهشمند هستیم که مکاتب برای متعلمین باز کنه، به خاطری که امی کشور به امی تحصیل ضرورت داره. خدای دې وکړي چې په همدې کال کې خونځي او پوهنتونونه د ټولو پر مخ پرانیستل شي. هیله لرم چې په دغه کال کې د خویندو پر مخ خونځي او پوهنتونونه پرانیستل شي. اروپایي ټولنه وایي افغانستان باید یو ځل بیا د ترهګرو په ځاله بدل نشي. دغه ټولنې په یوه خبر پاڼه کې زیاته کړې چې طالبان باید له ترهګرو ډلو سره اړیکې پرې کړي او له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره کوټلي ګامونه اوچت کړي. ورته مهال اسلامي امارات وایي چې له افغانستان څخه نورو هیوادونو ته کوم ګواښ نشته او اسلامي امارات له ترهګرو ډلو سره هیڅ ډول اړیکې نه لري. د اروپای ټولنې شورا د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې د شورا د دوشنبه په ورځ په خپل غونډه کې په افغانستان کې د ثبات پر ټینګښت ټینګار وکړ او دا یې د ټولو په ګټه وګڼله. اروپای ټولنې په افغانستان کې د داعش، خراسان او القاعدې په ګډون د ترګرو ډلو د شتون او فعالیت په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. دغې اتحادیې له اسلامي امارت غوښتي چې له ترګرو ډلو سره خپلې مستقیمې او غیر مستقیمې اړیکې پرې کړي. اتحادیه اروپا از موضع طالبان در رابطه با گروه های بنیادگرا و حراس افکن راضی نیست. بنابراین انتظاری که اتحادیه اروپا از طالبان دارد این است که طالبان باید موضع خود را در مورد گروه های حراس افکن به صورت اساسی، بنیادین و قناعت بخش تغییر بدهد. په ورته وخت کې اسلامي امارت په افغانستان کې د ترګرو ډلو د شتون په اړه د نړیوالې ټولنې اندېښنې بې ځایه ګڼي او وایي چې سرپرست حکومت له هیڅ ډلې سره اړیکې نه لري. در افغانستان ما کدام گروه یا کدام عنصر کدام تحرکی نداریم که اونا شواهد را پیش بکنن که گویا ایجا کدام تحرک یا کدام عنصری وجود داره. اگر داشته باشه کدام سنگر، کدام نقطه، کدام جای مشخص کسی نشان داده نمیده. اروپای ټولنه په دې باور ده چې د طالبانو کړنې د بشري حقونو، سیاسي او اقتصادي وضعیت د خرابېدو لامل شوي دي. دغه اتحادیه وایي چمتو دي چې پر هغو طالب چارواکو چې د بشري حقونو په سرغړونو کې لاس لري نور بندیزونه ولګوي. دا تجارت که په هر کچه وي د امارت د چارواکو تر څنګ عام افغانان نور سره متاثره کېږي او اغېزمن کېږي. د امارت د چارواکو تاریخ ثابته کړې ده چې پر دوی فشار او ټینګار او بندیزونو تاجرات ګټور نسخه نه ده. اروپای ټولنې ژمنه کړې چې په افغانستان کې د بشري، ټولنیز او اقتصادي کړکېچ د کمولو لپاره به خپلو مرستو دوام ورکوي او دا مرستې به د هغو اصولو پر بنسټ ترسره کېږي چې ښځې ترې برخمنې شي.
د مزار شریف یو شمیر اوسیدونکو چې هر کال له ټول هیواد د زرګونو میلمنو د کوربتوب شاهدان وایي چې ساش کال د نوي کال په ورځ د هیوادوالو حضور کم رنګه و. په دغه ښار کې د ځینو هوټل لرونکو په وینا د تیرو کلونو پر مهال اړ و چې د سړکونو پر سر د میلمنو کوربتوب وکړي، خو ساش کال هیڅ میلمه نه لري. بلخوا یو شمیر هیوادوالو چې د نوي کال لمانځلو په پاره دغه کار ته سفر کړی دی وایي چې د اقتصادي ستونزو له امله په مزار شریف کار کې د خلکو حضور پیکه شوی دی. هغه سړکونه چې تیرو کلونو کې د نوي کال پر مهال تګ راتګ پرې ستونزمن و، ځکه د هیواد له بېلابېلو سیمو زرګونه سیلانیان د نوي کال لمانځنې په پار مزار شریف ښار ته راتلل. خو سږ کال که څه هم په مزار شریف کې ټینګ امنیتي تدابیر نیول شوي، د نوي کال د لمانځنې څرک نه لګي. تفاوتی که وجود داره، سابق حتی آدمی چارباغ که فعلا نمیل هستین از دیوال کسر به بسیار مشکل میموند که داخل به موزیک بود، قطعه تشریفات بود، جنده مولا بالا میشد. په مزار شریف کې یو شمیر هوټل او رستورانت لرونکي وایي چې د تیرو کلونو پر مهال د نوي کال په درشل کې د میلمنو د کوربتوب لپاره ځای نه درلود او اړ و چې د سړکونو پر سر د هغو کوربتوب وکړي، خو سږ کال هیڅ میلمه نه لري. مردمایی که از دور و دست که میآمد اصلا د یو هوټل جای نبود که مردم بشینه. باز حتی دوستای خودم میآمد بیرو چه میکرده میشه در نوبت استاد میشد نان میدادیم. از کابل هر سال این امپورتمان پر میشد میآمد، هر سال نسبت به هر سال امسال خیلی کم است. په همدې حال یو شمیر هیوادوال چې د نوي کال لمانځنې په پار مزار شریف ښار ته راغلي، اقتصادي ستونزې د میلمنو د ګڼې ګوڼې د پیکه کېدو لامل بولي. بې پیسګیز، بېکاریز، بېروزګاریز، مردم رفته رو نداره. کله د روزه شریف ته چې خلکو ګوري ډېر کم راغلي دي، اصلي علت د مال نظر دغه ده چې خلکو اقتصادي وضعیت ډېر خراب ده. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو کلونو کې په مزار شریف ښار کې حضرت علي ته منصوب زیارت کې د جنډې پورته کېدو، د کال په لومړۍ شپه اور لوبې، او د هیواد او هیواد بهر هنرمندانو حضور او کنسرتونو سره نوی کال لمانځل کېده. د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. د 1402 هجری لمریز کال په لومړۍ ورځ په کابل کې د غوره ملي خدمتونو په سرلنۍ نندارتون پیل شو. د دغه نندارتون تنظیمونکي وایي په یاد نندارتون کې څه باندې 250 سوداګرو ګډون کړی، او د دې نندارتون د پیلولو موخه د کورنیو تولیداتو ملاتړ دی. د اسلامي امارات یو شمیر چارواکي وایي چې د کورنیو تولیداتو د ملاتړ پالیسی بهرنیو بازارونو ته د هیواد د محصولاتو لپاره لار پرانیزي. د سرپرست حکومت چارواکي په دارالامان ماڼۍ کې د دغه نندارتون د پرانیستې پر مهال د کورنیو محصولاتو پر ملاتړ ټینګار کوي او وایي چې سرپرست حکومت به پانګوالو او سوداګرو ته نورې اسانتیاوې برابرې کړي. با توجه به اینکه نهادینه سازی مصرف داخلی و تولیدات داخلی در صدر آجندای نظام قرار داره، بنابراین این خودش میتونه یک حرکت مثبت باشه به طرف خود کفایی افغانستان. دی هواد دی صدرات یا مرکزون جلو پزونو که ترسو پر پهر زون که دی هغه زون صدرات معلوم سی او ننداری تکی خود رسی. دی افغانستان تولیدات یا تولیدات افغانستان دا دی افغانانو لپاره یا ویال ده، دا دی افغانانو لپاره یا افتخار ده. د موږ د تولیداتو کیفیت د نړۍ سره مقابله کوي. د دغه نندارتون یو شمیر ګډونوال وایي چې د دغه راز نندارتونو جوړېدل کورنیو محصولات ته د بازار موندنې لپاره ګټور دي. ما امیدوار هستم که همچون نمایشگاه ملی و همچنان بین المللی به خانم ها و آقایان برگزار شوه و به خاطر رونق کارهای ما و خصوصا به خاطر از اینکه بتانیم با شرکت های بزرگ روبرو شویم و با شرکت های بزرگ قرارداد کنیم. نمایشی که مردم بفهمند ما چه محصولاتی در افغانستان چه شخصی دیگه تولید میکنه و چه شخصی وارد کرده، و این بسیار خوب است. مردم میفهمند که در افغانستان چه محصولاتی را میتونن از بازار تهیه کنند. په وروسته یوې میاشت کې په کور دننه او بهر د کورنیو محصولاتو نږدې لس نندارتونونه جوړ شوي دي، او د دغو نندارتونونو د جوړېدو موخه د کورنیو تولیدونکو شرکتونو هڅونه او کورنیو محصولاتو ته بازار موندنه بلل شوې ده. له تاسو خپلو همکارانو په مننې سره په دې سره لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل.